السلام علیکم اینڈ بخیر، مائی نیم از متسم. اگر آپ لوگ پہلی بار میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آئی ایم متسم بلّہ. ٹوڈے آئی ایم گوئنگ ٹو پشاور زو. پشاور زو داما سر عارف محمد عارف اور شاعر شاعروں دے شاعری مو سر کی لگا لگا پارٹ ٹائم کی اور دا زم سربن مرگر دے کامران دا زما ہاسٹل کلو عارف عارف شاعر میں جی بھائی عارف کامران دے وقار وقار دے وقار ہے کامران ہے سب کچھ چلتا ہے یار تو عارف ماتا یو لگا پوری سب تے یو راس تے یو غزل ڈالے کنا دا شروع عارف دس دی بک thank you.
رالو زو ته راغلی یو او ویزټ مو کو او ډېر خوند دی. په اصل مرګري موږ راغلی یو او اوس ماښام شو بانګونه ویل او د یارې پنډې تادی ده روان دي کړه. نو هغې دپاره اوس موږ روان یو دوباره هاسټل ته او ډېر ټایم د تېر کړو. اوس یې بانګونه موشو منځونه هم شوي دي او تیار لګېدو والا ده. نو چې تیار لګي د هغې نه مخکې موږ وویل چې یاره موږ لاړ شو هاسټل ته دوباره. څنګه دی خو غارې په صحیح ده؟ بس تا ته شعر ونه ویل شعر بیا چلته زه صحیح ده. اوکې الله حافظ.